بسم الله الرحمن الرحيم. راځو زموږ نوې کلاس ته په فوټوشاپ کې. په فوټوشاپ کې راځو زه دې چې په مينو کې موږ کار وکړو. د فایل کې صرف نن موږ د نیو پراپرټي باندې کار کوو چې نیو کار څه دی او د نیو پراپرټي کې زموږ سره څه دی. دا هغې نه بعد بیا انشاءالله موږ راځو په ټول بار کې به کار کوو. نو لومړی موږ راځو فایل ته. فایل کې نیو موږ هغه وخت کولو چې کله زموږ یو خالي صفحه خالی صفحے تک خالی پیش تو زمین ضرورت ہی نمون بعد نیو نہ کر دو جب فائل ترا شم نیو کو کلک کم تو نیو کی دزم سر نیو کا دہا ہے پراپرٹی دے وند لے خبر کو دے کہ وہ امپورٹڈ پوائنٹس تھی بائی دا گمنگ ہائی لائٹ کو لمڑے کو تا سو گری نکلی نیم او غا ان ٹائٹل 1 جس تا سو خپل چ کم فائل جوڑا ہوئی اگے تو نوم ورتے کم پروجیکٹ وغیرہ سے کار کار کو بتا سو پکچر یا پوسٹر وغیرہ سے کار ڈیزائن کو ناګه پر خپل نوم وکاري نو هغه نوم به موږ دلته ټایپ کوو. نو تاسو ومه لګي دا دوی کوم آی ان ټایټل ورته د غم بس ټیک دې خبره نشته واري د خاص نمبر کې شنه راغلی. فور ایگزامپل دی لمه نوم ورته چی زیا بل پدې کې زموږ سره چې کوم پیج ته جوړې دی له هایټ ویټ ته څومره ورکول غواړي دا کې امپورټ خبره ده. دوی په پکسل کې خبره کړې ده. نو تاسو کولی شئ دا هم چینج کې انچ سنتیمتر ملي متر پوینټس دې ټول تاسو چینج کولی شئ. وہ موږ زیاته را کار په انچز کې کوو. مزه په انچز دواړه سلیکټ کړو. اوس موږ ته وایي چې د ویټ هایټ زمو سره 8 پوینټ سمثینګ دی او هایټ زمو سره 5 پوینټ سمثینګ دی. دا تاسو چینج کولې هم شي. فار ایگزامپل زه کوم دا 11 انچز ان هایټ زمو سره 8.5 نو دا تاسو هم ورکولې شي. ها بل زمو سره کو تاسو ګری رزولوشن زمو سره د دې 72 دی پکسل فر انچ یعنی په یو انچ کې زموږ سره 2 پکسل دي. نو کوواړي چې خپل تصویر تاسو جوړ کړئ او ښه دي ښه کوالټي ولري نو باید د دې ځای کې پکسل موږ چینج کړو. زموږ چې 300 پکسل دی راشي یو به دا خبره چې په یو انچ کې زموږ سره 300 پکسل راشي نو د دې ځای کې ریزولوشن تاسو هم سیټ کولای شئ. زبر بس دا 75 سمثینګ سی شو 74 نو هغه تاسو خپل حالات کې انداز سیمپل کولای شئ. زه د نور اپشن لرم چې دا راځي دا کلیک کوم چې په دغه سایز کې په دغه نوم باندې په دومره پکسل سره آی زما سره داسې په جوړی کنه ان دن کلیک اوکی. کله تاسو وګورئ نو په هغه چې موږ کوم ډایمنشن ورکړو کوم سایز موږ هارد ویټ ورکړو نو په هغه شکل به زموږ سره یو پیج جوړ شي. ها ګوره په هغه شکل کې زموږ سره هغه پیج جوړ شو. بیا راځم په دې کې نیو باندې غوته شو غري کلر موډ زموږ سره سره ګری سکیل 8 بیټ ګری سکیل نه مطلب دا رې چې کله زه یو پی جوړ کوم په کوم دغه انچ سایز کې او بیا ته هم چې دې دې ګری سکیل وي یعنی کدی له هر قسمه زو کلر پکچر راولم هغه به زما سره او ساده کلر کې وي. لیس ټرای نن کلیک اوکی راځم زیو پکچر انزرټ کوم مینیمایز دا وګورئ په تاسو وګورئ دا تصویر زمو سره کلر دی. ها کلر دی بالکل. اوس دا دل د بریک کو نو وګورئ تاسو وګورئ الته کې کلر دی ته زمو سره ګری سکیل رالو دا ځکه چلته د کلر موډ ته موږ ګری سکیل هو دی نو په دې وجه باندې د دې هغه موډ زمو سره چینج شو په بلیک اند وایټ کلر کې زمو سره رالو هم دا فلاشز دې دا زو کوم په کلر موډ چینج کوم انچز 72 ग्रे स्केल इज चेंज कोम आरजीबी द रेड ग्रीन ब्लू आरजीबी स्टैंड फॉर रेड ग्रीन ब्लू एंड देन क्लिक ओके. हम द पिक्चर दे जे बियार वलम गोर चेंज आ जमा सर कलर राजी कना ब्लैक एंड व्हाइट तो सुबर द जम सर द कलर मूव करो. हां नेक्स्ट पीस इज यूजर सिटी फाइल न्यू द मूड खबर आ خو تاسو کوشش وکړئ چې تاسو آر جی بی استعمال کړئ. آر جی بی او بل همدا شان چې کوم سیم وای کې کلر دی سیان میجنټا یلو بلیک سیان میجنټا یلو بلیک او آر جی بی سټینڈ فار ریډ گرین بلو کلر دا زموږ کلر موډ دی. آر جی بی زیاتره مونږه د ویب د پارچ کلر مونږه یو پیج ډیزاین کوو د پارا مونږه آر جی بی کلر استعمالو زګی دا پرنټ کیږي نه غزن سره په ویب باندې پبلش کیږي او سیم وای کې کلر چې کومي دا زیاتره
مجھے کلا فرینڈ کو مونږ یو ڈیزائن پسې موای کې کی جوړ کو نو اٹ ویل بی بیٹر نو پدې کی جوړیږي نو خیر تاسو کور پیر جی بی کیم جوړ دی خو زیاتره کو تاسو د پرنٹ لپاره سی موای کې موډ استعمال کوي دا به ډېر ښه وي. ښه دا زموږ سره د دې کلر موډ خبره. بل د بیک گراؤنڈ کنټینټ وایټ دا کوم بیک گراؤنڈ چې زما سره راځي دا اوکے کوم تاسو ګورئ دې بیک گراؤنڈ وایټ دی زه غواړم چې دا بیک گراؤنڈ د دې کلر زما سره راشي نو بیک گراؤنڈ دلته کې به راشي نو څنګه غواړئ ته زه یم چې دغه وایټ چې کوم سلیکټ شوی دی دغه کلر زه چینج کول غواړم دین کلیک هیر کلیک وکړه کلر موډ ورته وښایه اوکے کا اینڈ دین کلیک وکړه نو چې کوم بیک گراؤنڈ زموږ ولې ګری راغلو دا اوس ریډ کلر دی خو ځکه چې د کلر موډ زموږ سره ګری نو په دې وجه باندې دا بلیک اینڈ وایټ راغلو زه به دا آر جی بی کوم وګوره کلر ما آلریډي سلیکټ کړی دی اوس یې چیک کوم کلر به زما سره راغلو. نیکسٹ زموږ سره دی ښه فار ایگزامپل لا مې خوښه نه شوه زه دغه وایټ ټیک له وایټ به راشي هغه پسې نیکسټ دی بیک گراؤنڈ کلر څنګه په کار دی نو کلیک وکړه دې هغه بیک گراؤنڈ هم کلر ورکولی شي اینی کلر چې سکرین اینڈ دین کلیک اوکے دا بیا ګری رالو خو دغه موډ زما سره ګری دی نو په دې وجه باندې دا داسې راځي دا داسې چینج کولی شي. بل ترانسپیرنټ دی زموږ سره تاسو کولی شئ چې بیک گراؤنڈ وداؤٹ اینی کلرز without any colors for example tum ko jo white background colors bolte ke jama transparent background pakar de and then click okay the over this are also in the white color sta de na dasi no color sta da jama sar de transparent ho li shi da we are azim sar ko tel sar bo white chi da transparent jama sar dir zabardast kar de na abhi amga da war sar ko de bani khabar ko in the white kam da ba rgb kam اوس په تاسو وګورئ دا په مخه ګری راځي او ګری زموږ زیات په کار نه ار جی بی زما په کار دی نو زه په مخ به راځم دا سیټنګ به کوم نو تاسو به داسې چل وکړئ چې دا سیټنګ به د ځان سره سیو کوي سیو پریسیټ سیو پریسیټ کار دا دی که نه چې فار ایگزامپل یا بزنس کارډ دی یا سرٹیفیکیټ دی داسې مختلف سایز دی زما سره زه نه غواړم چې بار بار دا سایزونه زه جوړ کړم نو یو ځل لپاره صرف دغه سایز جوړ کړه او پریسیټ سیو پریسیټ یې کړه بیا به ان شاء الله تاسو ته مشکل نه بیا به د کسٹم نه هغه سایز تاسو ډیر په اسانۍ سره راخستل شي. اوس فار ایگزامپل زه راځم دلته ورکوم چې دا دې زما سره سرټیفیکیټ اني نیم تاسو ورکولی شئ دا مې همداشان انچز کړل پس دا ټیک دی آر جی بی دی دا مې ورته 312 انچز پر پکسل 300 پکسل پر انچز اینڈ دین سیو پریسیٹ او پریسیٹ نیم س نیم ورکول غواړی ایا دغه سایز ټیک دی کنا یو خاص نوم ورکول غواړی زم دغه دغه ټیک دی خو دغه سره سره وته نوم ملي بچی سرټیفیکیټ اینڈ دین کلیک اوکے اینڈ دین کلیک اوکے په اقصا سایز کې زما سره جوړ شو. اوس سبا نظر آلم زمان دا خصائص تی ضرورت شو از دا بندو زی پسی نو کم چه بار بار راشو مواقع دویم چه زمان دا غا پکار دی نا دا غا پلیسیٹ کلیک کهو پدی که راشی ہو گوره دا ہو گوره اقا سائز دیگا نصر تی بگیر جس کلیک اندین کلیک اوکی پا اقا سائز گیر تو مدی بتاس سو راشی دا ہو زمان سر نیو او پو نیو کی اغا امپورٹ ایو پروپرٹی و میڈلن چی بیبانی او پوشیوی او پا نیکسٹ لیکچر که با انشاءاللہ مونگا پدون بار کار شروع کهو